بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الحمد لله بدي وقتي لأني فور مركزي رابط آفيس بخبرنا تاسد مخاطب يوم الله كريم جل جلاله بفضل وكرم سارا حضور لعزت أو لناموس بحفاظت تبارا اسلام د حفاظت لپاره اسلامی قانون دراوستو لپاره حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک د خوب دین واپس دراوستو لپاره لبیک یا رسول اللہ میدان عمل کې دی اور ډیر جوش سرا جذبے سرا ولولے سرا الحمدللہ الیکشن کمپین جاری دی. کلی پکلی چمپ چمپ باندھے چچا تا پیغام رسی گی د اللہ پفل و کرم سرا ہر یو انسان کو پیغام باندھے لبیک ہوئی حضور علیہ السلام د عشق و وفا پدے کاروان کی شاملی گی. تاسو بنس دی خبر شوی نوی بیان درانا ثناء اللہ چ برون راغلی او هغه باندې کی ښکارا دا ویلی دی حضور علیہ الصلوۃ والسلام د عزت او د ناموس او د ختم نبوت چې کوم بدترین دشمنان دی قاضیانان داغی بارہ کے اخکارہ داوی لی دی چاگی تخو دیر علماء مسلمانان وئی سراوتا غیر مسلمان وئی او اگی کو منزون ہم کئی اگی کو جماعتون ہم دی اگی ازانون ہم کئی اگی روجیم نیسی فرق وئی صرف دے وڑے نکتے دے زدت اوے ما چی بدبختا فرق دے وڑے نکتے چلتا دے دا ڈول منزون آرہ ہر سا دا حسم چکم دے دے دوی دیر زیادہ موکی دے حیثیت نشتا تر سو پوری چی دوان جہان سردار آقائے نامدار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک باندے ایمان نوی روڑے و ختم نبوت اقرار نوی کرے. سوس خبر ادا کرا چی مونگ دس خلق پورا سو اسم لوتا چی آگوی چی کم دے دا حضور علیہ السلام دا ختم نبوت غن حساس مسئلہ مغی تفاتہ نلگی ختم نبوت دا غن حساس مسئلے تپوس دا دے بیدین و ننا چی چاہتا دا حضور دا ختم نبوت دا حساس مسئلے پر معلومات ہم نشتہ دا تپوس دا تاجدار گولڈ و شریف حضرت پیر سید مہر علی شاہ رحمت اللہ تعالیٰ لے رہا پکار دے دا دے مسئلے تپوس دا حاجی محمد امین رحمت اللہ تعالیٰ لے نوکا دا دے مسئلے تپوس دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوکا زکا عزت مند و عزت تاسو تا دعوت فکر در قوم زمون پا طاقت بانے زمون پا قوت بانے دا سے خلق اسم لو کی گینی او پا دے پاکستان کی بیا دا سے دا سے بیا اور نوے اخبار اخباری بیان دا نظر آگلے دے اعتزاز حسن ان کی بیان را آگلے دے چھے قرآن عظیم الشان کی دا منگا دا ماشمان دا پارا دا قرآن تعلیم کا لازمی کما بیا با نور چھے کم دے مذہبون والا ہوئی چھے منگا دا دے پاک لازمی شی دا سمر دا افسوس خبر دا آو دے گرم زکا ندے چالے سور اخلاص نور جی اگر تپتا دا چھے قرآن عظیم الشان سمر والمگیر کتاب دے چالا سورہ اخلاص نے ورزی اگر تصفت ادا چھ قرآن دے کل انسانیت دا پارے دستور العمل دے لہذا تمہارا ہن فور دے غیرت مندو مسلمانانو تدا خواس دے چھ بس خدای دا پارا نور دا حضور دین طرف تا واپس خپل توجہ راوار روئے آغا خلق چھ آبوی پا اسم لو کے تاس اورا سوئے و سلور اورا زمخ کے چھ کما حملہ و شوا دا حضور پا عزت و ناموس باندے واللہ العظیم چھ لدے حملے نا پسم یو انسان وئے چنہ حالات خدی و خیر دے دیل ادا سے پکار دے دوی ادا سے پکار دے نظر مدا بڑے زیاد غفلتی بس آغا خلق یو طرف تا اسلام پا نم باندے کم خلق پہ اسم لوگ کے ناس تو اگی آواز قدر اچت نہ تو بلکہ دا سینٹ نا دا بل پاس کے دا پا 22 ستمبر باندے دا تپوس کو مچرتا ہوں جمعیت والا اگی کم زی کی ودو بلکہ دا خدا اگی پا نگرانے کی شوے دے اس طرح سینیٹران موجود دی راسو ڈپٹی چیئرمین موجود تھے ابھیان سے کم دے ابھی باوجود دے لال تپاس کی گی مگر ارے بند شور شراب نشتا اگر سے کم دے عوام تمق کے دل نشتا اللہ کریم جل جلال ہو نہ دعا دا نور منگا دس خل کو نو ساتھی چاہیے حضور پر دن باندھے حملے شروع کری دی لہٰذا تحریک لبیک یا رسول اللہ حضور دے عزت و ناموس دے حفاظت تپارا اسلامی اقدار و دا تحفظ دپارا میدان عمل کرے اب ان شاء اللہ کتا سو پجوش و جذبے سرا تحریک سات ورک آغ اورز لری ندا چھ دے غداران و مخب ونی ولشی آغ اورز لری ندا چھ حضور علیہ الصلات و السلام دے عشق و وفا پیغام دا پارلیمنٹ کے محسوس شی او آغ اورز لری ندا
چې پټول مرګ کې بعد حضور د عزت او د ناموس پرچم بلند ودرېږي. ځکه ویم عزت مندو چې کله د حضور ته مخامخ کېدلی دومره ځان ته دا خبره مخې ته کوي، یو طرف ته د حضور په دین باندې حملې وي، یو طرف ته د حضور علیه الصلات والسلام مبارک په عزت او ناموس باندې حملې وي، یو طرف ته د حضور علیه الصلات والسلام مبارک د هغې نازل شوې د دې مبارکو سینه باندې نازل شوې کتاب باندې د هغې چې کوم دی د ورکېدو د هغې د نری کېدو دپاره خبرې شروع وې، او بل طرف ته د بې سرو سامانۍ په حالت کې د الله جل جلاله د هغه د رسول صلی الله علیه وسلم د دین دپاره دغه دین صحیح وارثان راوتلي وو، او د حضور د عشق او وفا نارۍ هر طرف ته رسوله. فیصله په تاسو باندې ده چې تاسو کوم طرف ته ولاړ یې، په تاسو کوم ځای کې چې کوم دی یې. الله کریم جل جلاله دې زموږ د حضور د دین سره وفا نصیب کړي، او په انې فور باندې چې کوم ضمنی الیکشن شروع دی او د حضور علیه الصلاۃ والسلام د عشق وفا په خاطر باندې دې میدان ته راوتلي وو، الله کریم جل جلاله دې تحریک لبیک تعظیم کامیابی نصیب کړي. لبیک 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 یا رسول الله.